زمنګ بنیادی مسله دا چې د دې ملم جبې روډ نه زمنګ یو روډ تللی دی ملم جبه ټو پورن او دا روډ ډیر مخکې وته دی دا بیا تقریبا نن نه لس کال مخکې دا روډ پی سی شوی دی او په ایرا کې د دې ټنډر شوی دی او اے ایم سی کمپنی په دې باندې کار کړ دی دا روډ اوس انډر کنسټرکشن دی دا روډ اوس انډر کنسټرکشن دی دا روډ د نوابی په مقام باندې شرپسندو مات کړی دی او د دې نقشه بدلول غواړي نو په دې روډ کې موږ ډی پی او سواد لرالو جرګه رالو په یک تاریخ باندې او هغه ډی پی او سواد د موږ دا کم اپلیکیشن چې هغه ایس ایچ او ته پارورډ کو ملم جبی دننه پوری پی ایس ایچ او ڈی پی او ایچا ایکشن وانه غستو بیا موږ د سواد ڈی سی ل جرګه رالو د سواد ڈی سی ل چې موږ جرګه راغلو نو د سواد ڈی سی سر چې موږ میلاو شو نو د سواد ڈی سی موږ ته دا خبر وکړه جرګې ته چې دا کم روډ چې دا کم کسان وباسین دا خو د دوی خپل ملکیت دی نو په ملکیت کې زه څه کولای شم نو زه خو په خپله د سواد د ډی سي نه تاسو نشم کولای چې دا صرف زما دا کم زمنګ 23 کیلومتر روډ چې دی دا 23 کیلومتر روډ چې دی د 1.5 کیلومتر په سواد کې دی بقایا ټول په شانګله کې دی او د دې نه ډیر لینک روډونه جدا شوې دي یو دوه نو او په دې تقریبا د 2 لاکو خلکو آبادی په دې روډ باندې جوړه ده او زمنګ دا روډ چې کم کسانو مات کړی دی زما چیف منیسټر تا پرایم منیسټر تا دغه دیو ته زما ریکوست دی چې کم شر پسند دي که هغه د کمی پارټۍ سره تعلق ساتي او کم کسان چې داغو دغه کوي پشت پناهی کوي نو باغو باندې هم ایکشن واخلئ